السلام علیکم. په دې ویډیو کې زه تاسو ته 12 قسمه داسې باډي وارننګ ساينز ښیم، یعنی داسې علامات یا داسې نشانات درته ښیم چې هغه ستاسو بدن کې کله موجود وي، ښکاره شي، نو زر تاسو هسپتال ته ځان رسوئ یا ډاکټر ته ځان خامخا ښیئ یا په خپل خوراک کې زر تبدیلي راولئ. هغه 12 کم ساينز دي، کم علامات دي، نو هغه تفصیل په دې ویډیو کې تاسو ته ښیم او د هغې حل هم درته ښیمه. ویډیو تر اخر وګورئ، تاسو به انشاءالله ډېر زیاته فایده وشي. لومبي نمبر باندې مسلسل جماعي یا لینا یعنی اوکي کول، سستی ستوماني ویستل چې خلک ستوماني وباسي داسې، نو دا چې څوک ډېر زیات کوي نو دا د اکسیجن د کمی علامات دي، یعنی په وینه کې د اکسیجن د کمی علامات دي. په دویم نمبر باندې د خولې مسلسل بدبو چې کوم دا د معدې خرابوالي علامات دي. په دریم نمبر باندې په غوږونو کې आवाज راتلل، هارن راتلل، شور راتلل یا ټک ټک اوازونه راتلل، نو دا د های بلډ پریشر علامات دي. څلورم نمبر باندې د ژبې سوځېدل یا کټ جوړېدل، په ژبه باندې زخمي کېدل، دا د وټامین بي کمی علامات دي. پنځم نمبر باندې چکر راتلل، دا د لو بلډ شوګر علامات دي. په شپږم نمبر باندې د خوږې طلب یعنی د میټه طلب، د سویټس لپاره ډېر زیات انسان زړه کېږي چې بیا خورم، دا د میګنیشیم د کمی علامات دي په بدن کې. په اووم نمبر باندې د خپو پړسوب یعنی خپې پړسېدل، د خپل حد نه سوا پړسېدل، دا د زړه یا د ګردو د خرابوالي علامات دي. اتم نمبر باندې د بوی محسوسول نه، یعنی که خوشبوي که بدبوي هغه انسان نشي محسوس کولی، دا د زنک د کمی علامت، یعنی بدن کې د زنک کمی دی. په نهم نمبر باندې مسلسل سستی، انسان ډېر زیات ستړی کېږي، دا وټامین ډي کمی علامات دي. او په لسم نمبر باندې د چا سترګې ډېرې زیاتې زیړې شي، نو دا علامات دي د جګر د خرابوالي، یعنی جګر کې څه مسله راشي نو سترګې به زیړېږي، زیړې راشي یا نور څه مسلې راشي. یولسم نمبر باندې د چا لاسونه اوده کېږي، یعنی لاسونه داسې شي چې اوده کېږي، نو دا د وټامین بي 12 د کمی علامات دي. او په 12 نمبر باندې لاس او خپې ګرمېدل نه، یعنی مسلسل یخ وي، که انسان په بړسل کې هم پټ شي خو خپې او لاس یخ وي، نو دا په وینه کې د اکسیجن د کمی علامات دي او د وینې د کمی علامات، یعنی په وینه کې چې کله گردش کې په سرکولیشن کې مسله راشي نو بیا خپې او لاس یخ پاتې کېږي. ګورې په لومبي نمبر چې دی مسلې کوم حل دی د مسلسل جماعي کول او وکي کول، ستوماني ایستل، نو دا په بدن کې د اکسیجن کمی دی، په وینه کې د اکسیجن کمی دی. دې لپاره به خوراک کې تاسو د کلیجې خوراک کوئ، ډرای فروټ به ډېر استعمالوئ، د خصوصي خرماڼۍ شو، کشمش شو، دغسې به تاسو پالک او ساګ استعمالوئ او دالونه استعمال به کوئ. نو چې کله ستاسو سره وینه برابریږي، وینه مو برابر شي، لیول ته راشي، نو هغې کې به انشاءالله د اکسیجن کمی هم برابر شي، نو بیا به تاسو سره ستوماني نه کېږي. په دویم نمبر باندې چې کله د خلکو خولې نه بدبو ځي، نو هغې لپاره پکار دي چې تاسو ادرک، سونف، پودینه او لاچې کاوس کوئ. دا تاسو کاوه هم استعمالولی شي، دا تاسو ثابت حالت کې هم استعمالولی شي، یعنی تاسو پودینه، سونف، ادرک او لاچي د هغې صفوف هم جوړولی شي، پاوډر هم جوړولی شي، نو هغې سره ستاسو د معدې مسله ختمه شي، د خولې نه بدبو هم انشاءالله ختمه شي. په دریم نمبر باندې غوږونو کې اوازونه راتل چې کوم د های بي پي وجه را، نو هغې لپاره تاسو پوټاشیم خوراک سیوا کوي، سوډیم خوراک کم کوي، یعنی مالګین څیزونه، مورغن څیزونه کم کوي. داسې خوراک چې کې پوټاشیم سیوا وي لکه کیله شوله، ماسته شو، ادرک شولو، کشمش شولو، ډرای فروټ چې کوم دی هغه شولو، نه هغې کې پوټاشیم سیوا وي، نو چې تاسو پوټاشیم سیوا کوي، سوډیم کم کوي، دې سره به انشاءالله ستاسو های بي پي کنټرول شي. نو چې های بي پي مو کنټرول وي نو غوږونو کې هم اوازونه نه راځي. څلورم نمبر باندې چې کوم دا ژبې سوځېدل دي، د ژبې کټس راتلل دي، زخمي کېدل دي، دا د وټامین بي کمی دی. دې لپاره تاسو سیرپ هم استعمالولی شي، په میډیکل سټور کې ملاویږي د وټامین بي کمپلیکس په نوم باندې. او تاسو له دې لپاره ډرای فروټ او دالونو خوراک، دا چې تاسو سیوا کوئ نو دې کې هم وټامین بي وافر مقدار کې وي، نو انشاءالله ستاسو به د ژبې دا مسلې چې کوم دا کټس دي، زخمونه، دا به ختمېږي. دغسې کوم خلکو ته په پنځم نمبر باندې چکر راځي، نو دا لو بلډ شوګر وجه را، هغې لپاره تاسو اورنج جوس استعمالولی شي، د سیو جوس استعمالولی شي، سیو ثابت خوړی شي، کیله خوړی شي، کجوري جوس کړی شي، یا کجوره هم خوړی شي، یا شات هم خوړی شي، یا یو ټافي وغیره هم خوړی شي، نو چې تاسو بلډ شوګر لیول ته راځي نو سر چکر به مو د لو بلډ شوګر په وجه چې کوم راځي نه به انشاءالله بندېږي. دغسې شپږم نمبر باندې د چا میګنیشیم کمی وي، یعنی خوږې ته ډېر زیات طلب کېږي، دا د میګنیشیم د کمی علامات دي. دې لپاره تاسو سنفلاور سیډز، پمکین سیډ، السي او کنځلي دا تاسو خوراک استعمالولی شي، ډرای فروټ هر قسمه استعمالولی شي، دالونه استعمالولی شي، نو چې تاسو چې کوم میګنیشیم کمی برابریږي نو د خوږې مسلسل طلب چې کوم دی دا هم انشاءالله ختم شي. په اووم نمبر باندې چې کوم د خپو پړسوب دی، نو دا اکثر د ګردو د وجې یا د زړه د وجې کېږي، نو هغې لپاره دا د حساس خونې ارګنز دي، نو دې کې خو بهترین طریقه دا ده چې په پرهیز کې تاسو مالګه کمه کوئ او د اوبو مقدار سیوا کوئ او داسې خوراک کوئ چې هغې کې پوټاشیم، میګنیشیم ډېر وي. باقي چې کله ستاسې خپې وپړسېږي نو کوشش پکاره چې زر تر زر تاسو هسپتال ته لاړ شئ یا ښه نه ښه ډاکټر ته ځان وښایئ چې صحیح تشخیص وشي او صحیح ډایګنوزینګ وشي او ستاسو صحیح علاج شروع شي. په اتم نمبر باندې بوی، خوشبو یا بدبو نه محسوسول د زنک کمی علامات دي، نو هغې لپاره
هر قسمه دالونه او ډرای فروټ چې کوم دي، خاص کر السی، پمکن سیډ، سنفلاور سیډ، تورې چڼې، دې کې زنک مقدار سیوای هغه تاسو خوراک کې شامل کړئ، نو ان شاء الله دا مسله هم ختم شي، دا د بوی بدبو یا خوشبو نه محسوسولو. نهم نمبر باندې چې کله مسلسل سستی وي، یعنی دا د وټامین ډي د کمی علامات دي، هغې لپاره بهترین طریقه ده تاسو په نور کې ناسته کوئ، د مئی خوراک کوئ، سنفلاور سیډز خورئ، پیس کوئ او د هګۍ زیړ چې کوم دي هغې مسلسل استعمال کوئ، نو د وټامین ډي ډیفیشنسي به هم ختمیږي او دا مسلسل سستی د جسماني چې کوم تکاوت دی دا به هم انشاءالله ختم شي. په لسم نمبر چې کوم علامات تاسو ذکر کو هغه دی د سترګو زیړوالی. نو سترګو زیړوالی د دې جګر سره تعلق دی، جګر کې خرابي راشي، زیړی راشي. نو جګر د صحت لپاره تاسو د لیمبو بس کوئ، لیمبو استعمال کوئ، داسې خوراک کوئ چې وټامین سی مقدار سیوای او غني جوس کوئ، ګنډیرۍ چوپئ، د شنو پاڼو والا سبزیان ډېر استعمالوئ. د دې په استعمال به تاسو انشاءالله جګر صحتمند وي او د سترګو زیړوالی به هم ختم شي دې سره. 11 نمبر باندې د وټامین بي 12 کمی چې کله راشي نو ستاسو لاسونه اوده کیږي. نو دې لپاره یو خو تاسو بیف استعمال کوئ، یعنې غټه غوښه، خاص کر د غوا غوښه، دغسې د شنو پاڼو سبزیان استعمالوئ، دالونه ډېر خوراک کوئ، ډرای فروټ ډېر استعمالوئ، د چرګ خوراک، ماستو خوراک، د فش خوراک، نو دې سره هم وټامین بي 12 کمی چې برابریږي، لاسونه هم بیا دې سره اوده کیږي نه انشاءالله. 12 نمبر باندې اکسیجن کمی یا د وینې کمی چې راشي، لاس او خپې یخ شي، نو هغې لپاره کوشش پکار دی چې ځان ګرم ساتئ، خاص کر په یخنۍ کې، اکسرسایز کوئ، ورزش کوئ، تړمې اوبه څکئ، یعنې ګرمې غوندې اوبه چې وي هغې استعمال کوئ، په ګرمو اوبو باندې غسل کوئ، کورکمن، اوږه، د ادرک استعمال کوئ، څه ناسه طریقې سره پخلي کې هم څکئ، د دې قهوه هم تاسو څکلی شي، اوږه داسې په نهره یو پلی خورئ، د ادرک قهوه څکئ، کورکمن تاسو په پۍ کې استعمال کوئ، په پۍ کې په تړمو پۍ کې نیمه چمچ یا یو چمچ کورکمن پاوډر خامخا استعمالوئ. نو چې کله تاسو دا ګرم خوراکونه کوئ ستاسو د وینې گردش به صحیح وي، د وینې سرکولیشن به صحیح وي، نو ستاسو لاس او خپې به بیا یخ نه وي، ګرمیږي به انشاءالله. امید دی تاسو به دا ویډیو خوښه شوي وي. دغسې مستند معلوماتو باندې ویډیوز که تاسو کتل غواړئ زما د چینل ډاکټر شبیر پښتو خامخا سبسکرایب کړئ او دا ویډیو خپل ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی ته هم فایده ورسي. ډېره مننه، الله حافظ.